ها بسم الله الرحمن الرحیم. راځو ورچوال ډام باندې خبرې کوو چې ورچوال ډام څه دی. اصل کې دا موضوع چې کله ریاکټ تدریسیږي نو زیاتره خلک چې د ریاکټ په سر کې دا موضوعات تدریسي او ما دا ریاکټ سر کې په دې تدریس نه کوم چې یو لږ تاسو د ریاکټ سره آشنا شئ او تاسو پوه شئ چې ریاکټ څه شی دی او څنګه کار کوي. وروسته به په دې خبرې کوو چې ورچوال ډام څه ته ویل کېږي او د دې کارکردګي څه ده. اصل کې د ریاکټ کارکردګي څه ده، ولې ریاکټ بهتره دی چې مونږ ریاکټ استعمالو. ځکه بعضې شیان چې مونږ ګورو هغه مونږ جاوا سکرپټ باندې هینډل کولی شو. ځینې مشکلات خو تاسو هم کتو جاوا سکرپټ څنګه کوي او دی څنګه کوي. تر ټولو غټ چینجز په دې کې جی اس ایکس دی چې مونږ کولی شو چې ایمیل ډایرکټ په جاوا سکرپټ کې ولیکو. دا شی مونږ ډایرکټ جاوا سکرپټ کې نشو کولی. اوس په ورچوال ډام خبرې کوو چې دا ورچوال ډام څه ته ویل کېږي. ګوره یو خو مونږ سره چې دی ډام دی ډاکومنټ آبجیکټ ماډل، په دې باندې مونږ خبره کړې ده چې کله مونږ جاوا سکرپټ لوسته لږ زره اوورویو پکې وراچو تر څو تاسو دا موضوع نور هم څه شي کلیر شي. لکه ګوره ایچ ټي ایم ایل چې کله مونږ لیکو نو دا رقم ته مونږ لیکو که نه. لکه ګوره ایچ ټي ایم ایل مونږ سټارټ کړی کلوز کړی هیډ دی همدغسې ټایټل دی بیا باډي ده، باډي کې دیف دی ایچ ون دی پی ده یو ویل ده او الای ده. دا چې کله مونږ ډاکومنټ آبجیکټ ماډل باندې ښیو دا بیا مونږ سره دې رقم ته راځي. لکه لومړی ډاکومنټ راځي، ډاکومنټ کې دننه بیا چې دی مونږ سره ایچ ټي ایم ایل راځي. دا ډاکومنټ نه دی ایچ ټي ایم ایل دی. هغه نور څه بیا مونږ سره هیډ او باډي راځي. په هیډ کې مثال ټایټل دی، په باډي کې مثال ګوره دف دی، په دف کې دننه بیا درې شیان دي پی ایچ ون او یو ویل دی. په یو ویل کې دننه بیا مونږ سره څه ده الای ده. دا بیا د دې هغه ډام ټري ده چې کله ته مطلب ډام جوړې مطلب هغه څه چې هلته ته لیکي هغه په ډام کې تاسو سره دې شکل ته څه کېږي راځي. دا چې بیا کله په براوزر کې رینډر کېږي نو تاسو بیا دغسې یو آوټپوټ څه کېږي لاسته راځي. اوس موضوع اصل کې دا ده جاوا سکرپټ کې چې ته کله کار کې او ته یو تغییر راولې نو هغه ستا چې کوم تغییر دی هغه اتومات په دغه اصلي ډام کې راځي. مطلب ستا د ډاکومنټ په اصلي ټري کې تغیرات راځي. که ته دې کې یو شی کموي او که ته یو شی ډېرې نو ډایرکټ په دې کې راځي او دا چېرته رینډر کېږي دا په براوزر کې رینډر کېږي. نو د دې د رینډر کېدو دغه تغیرات امپلیمنټ کېدو ډېر ټایم نیسي. خیر موږ ته خو پته نه لګي په سیکنډونو کې دا موضوع کېږي خو اصل کې پروسیسنګ ټایم نیسي. او دلته زموږ هدف دا چې څومره موږ کولی شو دا پروسس ټایم کم کړو. ځکه که یو شی یو سیکنډ ټایم نیسي او موږ مثال خبر داسې 100 کاره کړی نو بیا به 100 سیکنډه ټایم نیسي که نه. او که یو شی مثال نیم سیکنډ ټایم نیسي بیا موږ 100 کاره کړی نو 50 سیکنډه ټایم به نیسي که نه. نو څونه چې موږ هڅه یي موږ کوشش دا کوو دا سیسټم کم ټایم ونیسي، پرفارمنس بیسټ شي او ریزلټ موږ سره خلاص راشي. نو ډایرکټ په جاوا سکرپټ کې موږ سره دا ډام کې چې کوم تغیرات راځي که نه دا اتومات په دې اصلي ډاکومنټ کې راځي. دا چې کوم موږ په براوزر کې موږ سره رینډر شوی دا بار بار اپډیټ کېږي موږ سره. نو دلته دا پرفارمنس کې چې دی لږ ذره سلووالی راځي. په ډام کې موږ مینیپولیشن کولی شو، دا تاسو ته پته ده. مینیپولیشن کوم کوم دي موږ سره ایډینګ ایلیمنټس چې کله موږ غواړو ډاکومنټ ته ډام کې ایلیمنټس ایډ کړو، موډیفاینګ دی، ریمووینګ دی، ټریورسرینګ دی او ایونټ هینډلینګ دی. دا هغه شیان دي چې موږ په ډام کې څه کولی شو ترسره کولی شو. لکه ګورئ ایډ نه مطلب دا انسرټ نیو ایلیمنټس انټو دا ډام. په دې ډام ټري کې یا مطلب په دې ډاکومنټ آبجیکټ ماډل کې یو نوي شی اچول ته څه ویل کېږي انسرټینګ ویل کېږي یا ایډینګ ویل کېږي. موډیفاینګ څه ته ویل کېږي چینج د کنټینټ اټریبیوټ اور سټایل اف ایگزسټینګ ایلیمنټس. تا سره موجوده چې کوم ایلیمنټس دي د هغه سټایل بدلول، د هغه ډیزاین بدلول، د هغه اټریبیوټس بدلول لکه آی ډي، کلاس، سټایل، اچرف دا شیان او د هغه چې کوم نور سټایل نه دي هغه بدلول. دا څه دي دا هغه تغییرات دي چې موږ په ډام کې راوړلی شو. بل څه دي ریمووینګ ډیلیټ ایلیمنټس فرام د ډام. په ډام کې تا سره شی موجود دی لکه موږ سره ایچ ون دی ایچ ون ډیلیټول غواړم دا موږ په ډاکومنټ کې دا کارونه ترسره کولی شو. بل څه ټریورسرینګ نیویګیټ بټوین پیرنټ چایلډ اینډ سبلنګ نوډز. د پیرنټ سره چلډرن پیدا کول، د چلډرن سره پیرنټ پیدا کول، سبلنګ سره بل سبلنګ پیدا کول، دا شیان موږ کولی شو. او add interactivity by attaching event listener to elements. بیا موږ ایونټس هینډل کولی شو چې دا کارونه موږ کولی شو. نو جاوا سکرپټ کې دا ټول کارونه چې کېږي دا ډایرکټ په دې ډام کې کېږي چې هر یو کار کې دا ډام تا ته هلته رینډر کېږي او بیا تا ته څه کېږي اپډیټ کېږي. نو دا په دې خپله اصلي چې کوم ډاکومنټ آبجیکټ ماډل دی دا ډایرکټ په همدې کې کېږي. نو پرفارمنس سلو راځي موږ سره. یو اندک شی هم چې تاسې بدلوئ نو دې لپاره دا مکمل ډام ټري څه کېږي چینج کېږي. اندک شی هم چې تاسې بدلوئ نو دې له خاطره بیا موږ سره څه راځي موږ سره بیا راځي د چې کوم موږ سره د ریاکټ ډام دی ورچوال ډام هغه راځي. هغه نه مخکې دلته بیا هم یو ډسکرپشن شته جاوا سکرپټ اینډ ډایرکټ ډام مینیپولیشن. اوس تاسو ته ویل کېږي چې جاوا سکرپټ کې ډایرکټ چې کوم ډام مینیپولیشن دی دا څه مطلب ګورئ
In plain JavaScript, changes are made directly to the real DOM. په خالص JavaScript کې چې کوم تغیرات راځي هغه ډایرکټ په DOM کې موږ سره راځي. So each operation like modifying an element's content or style immediately affects the browser's DOM tree. هر تغییر چې راوړي ډایرکټ ستا په براوزر کې چې کوم شی پرنټ شوی دا هغه تاسو سره تغییر راځي. Performance implications. So frequent updates to the real DOM can be slow because the browsers need to recalculate styles, reflows, and repaint the UI every time the DOM is manipulated. دا سلوک ولې دی؟ ځکه ته چې هر یو تغییر کې براوزر مجبوره دی چې دا مکمل DOM چې کې د سره ریکالکولیټ کړي چې څه تغیرات پدې کې راغلي، سټایل پکې بدل شوی دی، ډیټا پکې بدل شوی دی، څه شی شوي دي تر څو هغه ته د چک کی او خینو ځکه موږ سره پرفارمنس راځي سلو راځي. اوس راځو خبره د ورچوال ډام کو یا وی ډام چې دا چې دا ورچوال ډام چې دی دا ریاکټ پرایویس دی دا جاواسکرپټ کې موږ سره نشته دی. دلته بیا څه کیږي؟ The virtual DOM is a lightweight in-memory representation of the real DOM. دا virtual DOM چې دا وای lightweight سپک دی او دا شی ګوره in memory مطلب دا دی چې دا اصل کې موجود نه وي، دا په براوزر کې نه وي، دا په میموري کې تاسو سره جوړیږي. چیرته جوړیږي؟ میموري کې جوړیږي او دا چې وي دا د ریل ډام یو کاپی وي. د چی شي؟ ریل ډام. دا چې کوم تاسو ډام ښکاره شو د ریاکټ د دې یو کاپی جوړي چیرته په میموري کې لا جوړي. دا څه وي؟ It is used by libraries and frameworks like React to efficiently update the user interface without directly manipulating the browser DOM for every changes. او دغه چې کوم کار دی ورچوال ډام دا فریم ورکس او لایبرریانې دا سیستم جوړ کړی دی لکه ریاکټ تر څو په ښه شکل سره هغه تغیرات چې ته راوړې بغیر له دې نه چې اصلي ډام کې تغیر راشي لومړی ستا ورچوال ډام چې شي اپډیټ شو. چې کله خبره فاینلایز شوه اخره کې په یو وارې سره ستا مکمل ډام چې شي اپډیټ شي. موضوع خو مو واخیسته دا دې رقم ته کار کوي. The virtual DOM helps improve performance by reducing the number of operations performed in the real DOM. So د virtual DOM دا مرسته کوي تر څو زموږ چې کوم پرفارمنس دی او بار بار اپډیشن دا کم کړي. ټول کارونه به په ورچوال ډام کې کیږي چې کله خبره فاینلایز کیږي نو یو ځل به موږ سره ریل ډام جوړیږي او ختمه خبره. بار بار به موږ سره ریل ډام نه جوړیږي، بار بار براوزر ریکالکولیشن نه کوي موږ سره. موږ باندې پوه شوې؟ څه وایي how does the virtual DOM work؟ دا ورچوال ډام څنګه کار کوي؟ The virtual DOM operates in 3 main steps. virtual DOM په 3 سټپونو باندې کار کوي. لومړی سټپ څه دی؟ initial rendering. The initial rendering څه وایي؟ React creates a virtual copy of the real DOM when a component is re-rendered for the first time. د اول ځل لپاره چې یو کمپوننټ رندر کیږي ریاکټ د هغه یو ورچوال ډام چې کې جوړي چې مطلب پدې کې دا شی دی موجود دی ځان سره ورچوال په میموري کې جوړي. چیرته جوړي؟ میموري مطلب ریم کې له جوړي. بیا څه وایي؟ The virtual representation is stored in a memory and is used as a blueprint for changes. دا په میموري کې سٹور کیږي او د لکه څنګه چې موږ د اوتاج جوړ په نقشه جوړو کنه دغه یو نقشه ځان ته تیاری تر څو چې کوم تغیرات راځي صرف هغه تغیرات چې کې ټریک کی او اپډیټ کی چرته ورچوال ډام کې ریل ډام کې نه ښه ورچوال ډام کې. بیا ورپسې چې اپډیټس when the application state or props change React creates a new virtual DOM tree reflecting the UI update. موضوع دا چې کله تاسو یو نوی اپډیټ وشي په دې ډام کې نو دا د هغه شی جوړي کاپی جوړي د دې بل دا اوس یو ریل ډام بیا ورچوال ډام شو په دې ورچوال ډام کې چې کوم اپډیټ راشي د دیم یو بل کاپی دی جوړي. ګوره بیا هم دنه کې چې مطلب ریل ډام ته لاړ شي بیا هم د دیم یو بل کاپی جوړي او دا اپډیټ سره چک کوي ساتي ځان سره او دا ټول برخه ځان سره په بیچونی کې ساتي. بیچونه څه ډول کېږي لکه ته بیچ سو کې ته سوګي 25 هر یو سیستم چې ځان ته بیچ لري تر څو پوه شي چې په کوم بیچ کې کوم شیان موجود دي او کوم لکه تاسو خراسان کې درس وایي نو مطلب دا چې تاسو هر یو په بیچونو تقسیم شوی او که څوک بیچ 20 نو بیچ 20 سونه سټوډنټس یا ځانونه پیژني که څوک بیچ 25 مطلب هر یو شی د دوم چې دا کوم اپډیټ زیاده په بیچونی کې ځان سره ساتي. نو د څه کوي اول خو ریل ډام نه یو ورچوال ډام جوړ کړ بیا چې په دې کې چینجز راځي د دې یو بل ورچوال ډام جوړي. It then compares the new virtual DOM with the previous version using a process called diffing. او بیا څه کوي دا اوس چې کوم نوی ورچوال ډام جوړ کړي دا د پخواني ورچوال ډام سره کمپیر کوي چې څه تغیرات پکې موجود دي او دې پروسس ته ویل کیږي ډیفینګ ویل کیږي. ډیفینګ مطلب ډیفرنس پیدا کول په دواړو کې او بیا له هغه نه استفاده کول. لاست کې بیا څه کوي efficient DOM updates او بیا په ډیر ښه شکل سره دا زموږ ډام چې کوي اپډیټ کوي. څه وایي After identifying the difference between the two virtual DOM trees
React calculates the minimal set of changes required. چې کله دواړه ورچوال ډام سره چیک کړي کمپیر کړي تغیرات پکې پیدا کړي دا سره برابر کړي هغه نور څه بیا زموږ ریل ډام چې کیږي اپډیټ کیږي. موضوع باندې پوه شوئ؟ دا کیسې دي موږ سره. Only the necessary parts of the real term are updated. صرف چې کوم ضروري برخې دي چې کوم نوي تغیرات صرف هماغه اپډیټ کیږي نور شیان په تاسو سره نه اپډیټ کیږي. This process called reconciliation. دغه پروسس ته ویل کیږي reconciliation ویل کیږي. که تاسو ته مطلب څوک وایي چې په ریاکټ کې reconciliation څه شی دی نو تاسو به ورته وایئ چې د ریل ډام څخه ریاکټ یو ورچوال ډام جوړوي چې کله په دې کې اپډیټ راځي د دې څخه یو بل ورچوال ډام جوړوي بیا دا دواړه سره کمپیر کوي چې کوم تغیرات راغلي هغه راغلي چې کوي په ریل ډام کې چې کوم ضروري تغیرات دي هغه پکې راولي او دې پروسس څه ویل کیږي reconciliation ویل کیږي. Key benefits of the virtual DOM د دې ګټې موږ سره دي. Performance optimization. Direct manipulation of the real DOM is slow because it triggers layout recalculation, reflows and repaints. مطلب دا دی چې په اصلي ډام کې تغیرات راوستل دا چې دی پرفارمنس سلو کوي. صحیح ده؟ تر څو ځکه چې هر ځل ته دا ټریګر کوي نو تاسو سره دا مکمل دغه ریکالکولیټ کیږي ډام دې کې کوم تغیرات راغلي کوم فلوز راغلي ټول شیان د سره جوړیږي والته رن کیږي. The virtual DOM minimize these operations by batching and optimizing updates. Virtual DOM دغه مسلې حلوي کموي ځکه هر تغییر په بیچونو باندې تقسیمي او ورچوال ډام ضرورت جوړي او دغه نور څه بیا چې دی کمپیرنګ کوي بیرته دا رن کوي. Declarative system. Developers describe the desired UI state and React figures out how to update the DOM efficiently using the virtual DOM. Declarative system د سنټکس دته وی چې ډیر شان د ډیولپر چورت نه وي چې دا به څنګه کیږي. ډیولپر صرف خپل کار مخته وړي نو ریاکټ پوهیږي او دغه کار پوهیږي دا څنګه په جاوا سکرپټ کې لګول دي او بیا څنګه په براوزر کې شو کول دغه بیا دغه کار دی. ها اوس راځو ورچوال ډام ورس ریل ډام څه تغیرات دي موږ سره ګورئ. Definition. ورچوال ډام چیرته جوړیږي میموري کې او ریل ډام چیرته جوړیږي actual DOM structure rendered in the browser دا په براوزر کې جوړیږي. ها ورچوال ډام کې اپډیټ فی پروسس اپډیټ ار اپټیمایز وای ډیفینګ اپډیټ چې دی اپټیمایز کیږي ترتیبیږي کمیږي د څه په واسطه ډیفینګ په واسطه. اپډیټس ار اپلایډ ډایرکټلی اپډیټ چې کیږي ډایرکټ اپلای کیږي. په ورچوال ډام کې لومړی چې تغیرات پکې سنجول کیږي پس هغه نه بیا تر سره کیږي. په ریل ډام کې ډایرکټ اپلای کیږي او براوزر کې تاسو نوې ډام جوړیږي. پرفارمنس فرست ډیو ټو بیچینګ اپډیټس د دې پرفارمنګ تیز دی ځکه ماته اوس دا تغیرات په بیچونو باندې وشي او لسوي سلوور as every update triggers layout recalculation ځکه چې په هر تغییر باندې ستاسو مکمل ډام چې ریکالکولیټ کیږي. usage used in frameworks like React دا په فریم ورکونو کې استعمالیږي لکه React باندې used by the browser to render the UI او دا په براوزر کې استعمالیږي تر څو تاسو UI یا یوزر انټرفیس شکی شو کی. آخري موضوع پسې کې وایو ګراف شکل کې تاسو پته ولګي شکلونو کې لکه ګوره دا زموږ actual DOM دی. actual DOM کې څه ګوري یو دب په دب کې دوه شانه دي H1 او H2 هم څه کنه دا چې کله ته ریاکټ کې دا سیستم رن کې نو ریاکټ دې نه څه جوړوي یا ورچوال ډام جوړوي هماغه ډام دی خو دې ته صرف کاپي جوړه کړه خو هغه چې دا په براوزر سټور ده دا په میموري کې سټور ده نو بیا څه کېږي په دې کې تغییر راځي تغییر دا راغی چې ما سټریم پکې اضافه کو اضافه مې وکړه نو دا څه کې یو نوی ورچوال ډام دې جوړوي او بیا چې جوړ کې دا دواړه سره کمپیر کې چې څه تغیرات پکې راغلي دي نو هغه تغیرات بیا چې کې راغلي یو نیو اکچوال ډام جوړوي اصلي ډام او دا ډام تاسو سره څه کېږي په براوزر کې به تاسو رن کیږي او تاسو به تغیرات شو کیږي نو دا موږ تاسو شه دی دا کمپلیټ موږ سره د ریاکټ کارکردګي دا چې د څنګه کولای شي تاسو دا ډاکومنټ ابجیکټ ماډل تاسو ته هر ځل اپډیټ کی او تاسو ته یو نیو در کې تر څو تاسو له هغه نه استفاده وکړئ څه نشته